دې دا کورم خپل دې څنګه حساب دې تله غټه غټه ډوزی ولی ته خو چراله ما ته ول زه د پیډلټ لوري ما خپلار بزنس کوي چې شاید هلته شی مېټ کړه ده زه څه وکړم زه خو څه دې ویل ته یې کنه ته څه ته پاره ته په ما خیال کې زستا په زندګۍ خیال ساتم په ټولې زندګۍ خمنه آو کنه خو کور راته ولې دې ولم نو کیا نو یو کس بل ګلو لې ګردا دا څه یار دا خو دې بي سور کړم بیا یې میوټ کړلم ته کې دا کار دا ډرت میوټ مې کې ډرت ته میوټ نه مې وباسي ما څه ویلې خو دې ښکا ځاني میوټ کړه کز نه ځاني میوټ کړه ځینی سخته یې ریږي والله پاته نشته سترګې وریځې مو غر کنه شي په ځان به مین کې پیسو نه مې څله خلاصې اوس مې دا لږې ډېرې پیسې جمع کړې نه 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 یې ما باندې مې مینې کې آو کنه چې کوم کار نه کیږي نو د چا خبره زاله چته نه زما هم یو یو تامبو کې نه تامبو کې تامبو کې چې څنګه خلک اوسېږي که شانته لږ ځای لګوره چې ګډې هم سرې بیزي ګډې اکشانتی ځای لګوره بزی شته میخه مې شته غواګانې مې شته ځمکه مې شته کچوکی مې سره غټې غټې ګګرې چولی اورې او لخته سرې دا څه وې دا بس به په دواړه ګرځو دا نه بغډین پیدا کو ګرډو کې وعلیکم سلام ټولو ته سلام دی لکه زړګا دا پالو کوي دا جنې دې سپالو کوي یتیم ده یتیم وعلیکم سلام مسته مسته راشه د رنګ ورته ور واچو کنه زما رنګ څوک نه لی زړګا خیر به سپای ته اچوم او ری وای شتیلا تاو شتی دا یو گیم دی بیا زوم ها خازا سیدا مشکل نشته ما و تو وای ما شومان مو وخت دی خکا دا د پاتا نشته د دوی د کمره یو د کیچن ایم یو د بس دقه کې ناستي روډي هم پکې خوري څملی هم پکې بلا کمره د دوی له کرش ته دا پکې لای پوچ لای پوش تی پکې ذات لگا ولا دې پوش پاتا نشته رښه وښه به مدر وري سیټ ته کراچي کې خوري خشي ډیری ته چیته ودا کېږي ته پاس په دې انمارۍ د پاسه ودا کېږي زه دلته کچن کې میز پروت دی باندې ودا کېږم وای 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 دا ګوره دومره خسته دي نه ده حالا کوئی زمنګ کاټ نه ستدا په میز دی زه کوم ډیر مننه الله ما باد لره خوشاله اوسې ټولو نه من سعید اعظم مخه دی ښه ډېره بدله